پکال 2010 لسم کې د وی صدارتي ارډیننس په اساس اعلان شوی د کبالی سیمو اورنی په هنتون یا فاټا یونیورسيټي بل اخر د نیمه کبالی سیمې در دمخل په ډیګری کالج کې خپل فعالیتونه پیل کړه د پرانستی په اول ورځ د بیلابیلو کبالی سیمو سره تلکلورونکو قریبا اویا الکانو محصلینو په څلور نو پرانستی شو شوبو یا ډپارټمنټ چې پکې پولیټیکل ساينس سوشیالوجي میتھمیټکس او بیچلرز اف بزنس اډمنستریشن شامل دي کې نوی درسونه ترلاسه کړه دو 2010 سنه تر دغه مهاله د فاټا یونیورسيټي د وایس چانسلر په څوکۍ د عدالتي کیسونو نه پس بل اخره د پیښور پوهنتون د جاري جو شوبې مشر پروفیسر طاهر شاه د دغه نوی یونیورسيټي وایس چانسلر وټاکل شو چا چې د پوهنتون د پرانستې په ورځ ډیوه راډیو او ټلویزیون ته وویل چې د محدود مالی وسایلو باوجود به راتلونکي کې د پوهنتون په نورو شعبو یا ډپارټمنټ کې اضافه سره دغلته د محصلینو شمیره هم زیاته شي زما خیال دی چې شروع کې زمونږ 10,000 روپۍ به د هغې نه الو اغه کې سکیورټی دا نور سيزونه دي او بیا به 5000 چې دی اغه پر سیمستر چارجز دی او یو سیمستر زمونږه تقریبا سلونیم 15 میاشتې نو کال کې دو سیمستري نو لزر روپای کال چې دی دا زما خیال دی او ډیر نامینل دغه دي نو خلک لا اویر نه دي ان شاء الله راروان دي مونږ 31 تاریخ پورې نور ډیټ ایکسټند کړی دی چیرې په دغه یونیورسيټي کې کبالي محصلینو داخلي ته راغبولو لپاره حکومت دوی ته په کالیز فیسونو کې هم خصوصي رعایت ورکړی او نوی محصلین که یو وخت د یونیورسيټي د پرانستې هرکلی کوي نو نور سره دوی د امنیت په وضع هم خپله تسله څرګنده کړه دا یونیورسيټي چې کولاو شوله نو ماته ډېر خوشحالي میلاو شوله د دې نه به مونږ انشاءالله ډېر غټ غټ سطح باندې کارونه وکړو نو دا چې اوس کولاو شوله نو مونږ فاټه داسې غریبان سلیټان دي چې هغو سره پیسې وغیره نه وي نو هغو چې دې کې داخله وکړي یو خو دا ډېر زبردست یونیورسيټي ده او بل دا زمونږ داسې ویه چې مونږ ته دا یونیورسيټي کور ته راغلله سکیورټي حالات خو ډېر زیات ښه شوي دي فرست اف اول زکه چې موږ له سکیورټي حالات د دینم په تلګي چې فاټا یونیورسيټي دلته یو فاټا کې استابلیش و نو د دې مطلب یو د لوی مثال چې یونیورسيټي دلته رااله فاټا را نو دا سکیورټي حالات د وژن رااله په فاټا یونیورسيټي کې دا مهال فقط الکانو محصلینو ته داخله ورکولای شي خو دغه یونیورسيټي ته لري پرتو لاکونو راغلو محصلینو د پاره د هاستل یا استوګنې بندوبست نشته د درا دمخیل په اخروال کلی کې راجوړ کړی شوی دغه